له سند څخه پورته ځمکو د خړوبولو او سمسورتیا لپاره نوښت پایله ورکړې. رحمان د 201 خالد بن ولید قلي اردو د نورستان د نورګرام څلورمې لوا سرتېری دی. په خپل نوښت داسې کښتۍ ډوله آله جوړه کړې چې له سند څخه 200 متره ارتفاع ته اوبه پورته کولای شي، څو په یاده ارتفاع کې پرتې دښتې او هغو کورونو ته چې د سند له سطحې لوړ دي اوبه ورسوي. رحمان الله وایي دغه آله یې نورګرام کلهګوش سیمه کې ځای پر ځای کړې، چېرته چې سردار محمد داود خان د برېښنا ملي پروژې د تطبیق پلان درلود. د دغه پروب او اسبان د تا ویګي دا اوس تقریبا په سالیری ساتونه کې دوه شپږ تر لټر اوبه د جګی کړي دي. دا 200 متر ارتفاع ده چې وزن د فیلان د لیوا تقریبا 300 یا زیاته کم پرسونل کې استفاده کوي. یو شمیر نور سرتیری وایي پخوا ورته د اوبو په برخه کې لویه ستونزه موجوده وه او له ډیرو لرې ځایونو به یې لوا ته اوبه راوړلې، خو اوس د دوی په خبره د یادې آلې په جوړېدو سره د اوبو ستونزه حل شوې. تقریبا در کوم پرسونل موجود ده، دې پرسونل له 15 کیلومتره اخوا اوبه راوړلې د چښنه او د خپلو مشکلاتو د حل په خاطر. تقریبا اوس له دې موږ تاسې کوم لږ قرار لرو، له دې اندازه کې مو 200 متره پورته اوبه خېزولې دي او لله الحمد د پرسونل مکمل مشکل دی اوبه حل سلو. په ختیځ کې 201 خالد بن ولید قلي اردو مسؤلان وایي په ختیځ کې ډیری داسې سیمې شته چې د سیند اوبه ژورې او د استوګنې ځایونه پورته وي چې سرتیری د اوبو په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. دوی په پلان کې لري چې د دغه ډول آلو په مرسته پر نظامي ځایونو سربیره عامو خلکو ته د څښاک او کروندو اوبه ورسوي. دغه اختراع نه خپل لیوا د اوبو ستونزې حل کو او دغه ولسوالۍ او په شرقي زون کې چې کوم ځای کې زمنګ د اوبو ستونزې آینده کې دا فیلان لرو چې دغه مجاهد په نوی نوی اختراعګانې وکړي او د دینه کامیاب نوی سیستم برابر کو چې ولسونو ته خپل زمنګ نظامی ځایونو ته په دغه اختراع په وجه باندې هغه د اوبو مشکلات حل کو. نورګرام د لویدیز نورستان یوه غریزه ولسوالۍ ده چې اوبه یې ډېرې زیاتې او کال 12 میاشتې په بېلابېلو درو کې اوبه بهیږي. چې دغه ډول نوښتونه پایله ورکړي نو د ځمکو خړوبولو تر څنګ پرې برېښنا بندونه جوړېدلی شي.